سلام درنو لیدونکو، وخت مو په خیر. پام وکړئ د نن ورځې سو تازه او مهمو خبرونو ته. لومړی، ولسمشر غنی وایي پاتې بندیان د شویو ژمنو له عملي کېدو پرته نه خوشي کوو. ولسمشر غنی له طالبانو غوښتنه وکړه چې د سولې خبرې دې په کندهار ولایت کې ترسره کړي. نوموړي چې کندهار ولایت ته یې د یوه لوړ پوړي پلاوي په مشرۍ سفر کړی و، د دې ولایت له چارواکو او قومي مشرانو سره له کتنې وروسته یې په 2008 قول اردو کې ولسي خلکو ته وینا وکړه. ولسمشر غنی وایي سوله اخلاقي جرأت غواړي او ده د 15,000 طالب بندیانو په خلاصون سره دغه کار ترسره کړی دی، خو وایي نور بندیان د ژمنو له عملي کېدو پرته نه خوشي کوي. اشرف غنی وایي سولې ته ژمن دی او پر طالبانو یې غږ وکړ چې د جګړې پر ځای دې سیاست ته داخل شي. ده د خپلو خبرو پر دوام وویل سوله په وژلو نه بلکې د یو بل په منلو راځي، او پر طالبانو یې یو ځل بیا غږ وکړ چې نور د اوربند ته غاړه کېږدي. ولسمشر غنی د کندهار د عمومي وضعیت له ارزولو وروسته تېره شپه بیرته کابل ته راستون شوی دی. دوهم، د پښتون ژغورنې غورځنګ فعال غړی علي وزیر وړمه ورځ د پاکستاني پولیسو لخوا په پېښور کې ونیول شو. د یاد غورځنګ مشرانو د وزیر د نیونې په غبرګون کې د پراخو لاریونونو خبر ورکړی. د معلوماتو له مخې دغه لاریونونه به نن د لر او بر په ګډون په اروپایي هیوادونو کې هم وشي. علي وزیر وړمه ورځ هغه مهال ونیول شو چې د 2014 میلادي کال په دسمبر میاشت کې په پېښور کې پر یوه ښوونځي په تروریستي برید کې د یو نیم سل کسانو د وژل کېدو په یاد جوړه شوې غونډې ته ورغلی و. د پاکستان د پخوانی لومړي وزیر نواز شریف لور مریم نواز د پاکستانی پولیسو لخوا د پښتون ژغورنې غورځنګ مشرتابه او د پاکستان د پارلمان د غړي علي وزیر نیونه غندلې ده. مریم نواز ویلي دي چې د قانون جوړونکي نیونه له قانون وړاندې او غیر قانوني چاره ده. نوموړي دا خبرداری ورکړی دی چې دا ډول کړنې به د پاکستان یووالی سره وپاشي. مریم نواز ویلی دی چې د عمران خان په مشرۍ د پاکستان حکومت یو کینول شوی حکومت دی او د ولس پر وړاندې توپیری چلند کوي. مریم نواز د علي وزیر نیونه د پاکستان د یووالي پر وړاندې عمل بللی دی. دریم، دفاع وزارت وایي تېره شپه د کندهار ولایت په ارغنداب ولسوالۍ کې دفاعي او امنیتي ملي ځواکونو د طالبانو بریدونه دفع کړل چې په پایله کې 9 طالبان ووژل شول او 4 نور یې ټپیان شول. همداراز د دښمن زیاته اندازه وسلې او مهمات هم له منځه یوړل شول. څلورم، په افغانستان کې د ملګرو ملتونو استازی د بورا لاینز وایي د تاوتریخوالي اوسنۍ کچه د افغان دولت او طالبانو ترمنځ د سولې خبرو لپاره یو خطر دی. نوموړي تېره ورځ د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا 4 غونډې ته وویل دوحه کې د سولې خبرو کې د پام وړ پرمختګ شوی او دا خبرې باید له دمې وروسته د جنوري پر 15 نیټه بیرته پیل شي. نوموړی اندېښنه وښوده چې په تېرو 3 کې افغانستان کې پر ښځو، خبریالانو او مدني فعالانو بریدونه ډېر شوي دي. د یونما مشرې د قطر په ګډون له یو شمېر هغو هېوادونو مننه وکړه چې د افغان سولې روانو خبرو کې ښکیل دي، او ټینګار یې وکړ چې د سیمې د ثبات لپاره افغانستان کې سوله اړینه ده. نوموړي وویل 2000 کال د افغانستان لپاره یو حساس کال و، ځکه د دوهی تړون، د بین الافغاني مذاکراتو پیل او د جنیوا کانفرانس په څیر مهمې پیښې پکې وشوې، خو راتلونکی کال به تر دې هم مهم وي. درنو لیدونکو، دا و تر دې مهاله وروستي خبرونه. تر بیا د الله پامان.